ګورم زبر وته ما دغه ځکه خپل نور پښتون ورونو سره ملاويګم هغه سره غف شپ لګوم ما ته یو پښتون لیدې شي راځي ما سره السلام علیکم سلام روره سنگه خیر دی جی تمام صدا فضل احد کم زه تاسو زجید مردان یم مردان تاسو جی خیبر د چینل چې کم گاډی دی تاسو تا سوالار جی په جندل یو تاسو د گاډی جی دا موسو په جندا موږ ته خیبر خو موږ ډیر د خو ټی وی دی جی او ټول پروګرام نه ډیر په شوق باندې ګورو او تاسو موږ ته لی ډیر خوشاله چې بیا موږ لیدای په ټی باندې موږ مو خامو خولیدای زید کې تاسو سیدا غږی جی ا زه دوبه کې اوسم خدل دراغلې ما رونه می دي خپل راغلې ما ورونه د ورونه لا راغلې زید خدي کې دوبه جی خو ټول امارات خدي او بس دوبه خپل لغه دی ریز خپل لغه دی دغه ځکه لکه ټرافیک کم دی او نور ټرافیک لکه کم دی او شور شرابه بګ نشته زیاته ته زینه کولاو دی لګ کولاو ماحول دی څومره وخت و شو دغه ځکه زه جی دوبه کې خدما 15 لس کال و شو پنځله سکاله په پاکستان ته نه دي زه یا تله مزم راځم په چټای باندې بدل تخپل مزدوري کو لګي یا بس دا زه دې جوړې ډېر خو نه او ډېر م پخته ده دي ها خیبر چینل کې کم سندر غاړې کم سندر دي خو خدا چې په دې پروګرام کې تلان بس جی دا شوکت محمود په आवाज باندې سندر ده مسافری جانانا ما خو سيزي جانانا دارته وره مسافری جانانا ما خو سيزي جانانا رانو منوالو ډېر خپل یو خاص سنگر دي زمو په خپلم ډېر خوښ دي او دا غانم ډېر خپل دي لکه شانوی نه راته بس مونږ له همدا غرازي ده مسافری جانانا مسافری جانانا ډېر نه راځي به دا له غرازي ده مسافر ډېر سخت ستړي کړي دي پنځل اسکا له یو شپه ده بهږي راځي ګرانو منوالو چې وګورو د خپل یو خښته سندره شوکت محمود په आवाज جانانا سجدائی جانانا مسافر دیکھ رہے